دې انسان په زندګۍ کې ولې دومره مشکلات ولې دومره زیاته فتونه وي ریس کمی وي او به برکتي وي قیمتي وي غرانی وي ته دومره فتونه ولې وي اخر د دې یو وحید سبب دا هم ذکې دایسه شداد گناهونو په واجب انسان د گناهونو په واجب باندې دومره زیات چې دوی ور باندې صبر کوي د ګناه کول یو نقصان دا دی چې د دې په وجه انسان سره کوم معیت الهي یا لا پاک غو امداد هاگ هاگ او کومک هغه سره هغه ختمیږي او چې د چا سره د الله پاک امداد ختم سو نو هغه به هیڅ کله نه کامیاب شي اگر چې ظاهري اسباب د درسره شدید وي ځکه په اسباب کې اثر اچون کوي خو صرف الله پاک دی او چې د الله پاک معیت ختم سو نو بیا اسباب اثر نکوي او بل طرف ته کوم کس چې د ګناهونو څخه ځان ساتي نو د سره د الله پاک امداد شامل وي او چې د خاصره د الله پاک امداد هغه سترتوک همک شامل حال وي نو د طبيعت څوک او هیڅ شی زره نصیرا سوالي او دا هم یو لوی نعمت دی د دې د پاره درته دوه مثالو پیشوم اول مثال په غار الصور کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د الله پاک جل جلاله د معیت واقع ده هجرت پښبا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په غار الصور کې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه کله چې مشرکین مکه د دوی د تلاش د پاره راووتل او د غار و خلیته را ورسیدل نو حضرت بكر رضی الله عنه د کال فراان قدمون ولیدل نو و بیرید چا حسنه د ته وګوري او مشووینه نو نبی علی السلام ته تکلیف ورسوي د د خپل ونبي عليه و نبی علی السلام ته وکړ پیغمبر علی السلام ورته وفرمایل لا تحزن ان الله معنا غم بې شک الله پاک زموږ سره دی یعنی داغه نسرات کومه کویمداد زموږ سره دی او د چا سره چې الله پاک امداد وی هغوی ته هیڅ کوم ځان نسره سوالي هیڅ نقصان هم نسره سوالي بیا همدا سه هم وسو چې کاپیران واپس ولاړه دوی ونه لیدل او الله پاک د دوی حفاظت وکي همدارنګ دویم میسال د حضرت موسی عليه السلام سره د الله پاک د معیت واقعات حضرت موسی عليه السلام چې کله خپل قوم بنی اسرائیل د ځانه سره روان کړل او د مصر څخه وووت نو شاته اور طوسی فرعون او د دل شکر راغی په یوه ځاګه مخه ته د دریاب چې بحر القلزم نمیشه هلط دا بحر القلزم ته راغلی او شاته د فرعون لشکرو نوح حزره موسى عليه السلام والگري ابن اسرائيل ودي ردن موسى عليه السلام تي ووين. انا لا مدركون اي موسى بشكمش مش غير سو يعني مخيت درياب دي شات د فرعون مشكر دي حضرت موسى عليه السلام ورتسلي وركلا ورد. قال لا ان معي ربي سيهديني هرجس ده سنه دا. زك زما سرخ فل ربي الله پاک دي غربما ترهنما یک وی لاربش وی زمشقو مغ بکوی یعنی زمرد نه جات صورت بر او باسي چې زمرد سره د الله پاک امداد وکوما کو نصرتआशा ملي حاند او هم تاسوس وهم الله پاک حضرت موسی عليه السلام ته حکم وکي يضرب بعصاه البحر ته په خپل امسا په خپل نه کړه باندې د دریاب وو وه حضرت موسی علی السلام چې دریا په امسا وو وه نو دونه سلاری فک جوړیس په او وبد ځای په ځای وو درې دی دوی قربانی پوری وتل او شکل فرعون او د دل شکر په کې ورننه وتل و د دریا باندې نو او به واپس ځای سوی او ټول فشک غارښول ورپسې الله پاک فرمایو ان فی ذلک آیهن یقینا فدی واقعہ کی دوی نشد قدرت پر تا ده ی نه چې څنګه دنیا کانوسره ایجاد کوم او نه فرمان څنګه حالا کوم معلومه سو چې کوم ک ځند ګنا سه خصات ني د هغه سره د الله پاک معیت او انداګ وي او چې څو ګناهونه کوي نو د هغه سره د الله پاک ایجاد نه وي دویم نقصان داده چې د د سره به چپه داسره انسان د دا فرشتو د دعاګانو څخه محروم کیږي په قران کریم کې ذکر دی چې فرشتي د هغو خلقو د پار دعاګانی کوي کوم چې مؤمنان وي او نیک احمل کوي او شيو سره ګناهونه کوي د لازمي به د فرشتو د دعاګانو څخه محروم وي الله رب العزت د فرشتو د دعاګانی داسره نقل کوي د غایت خلاصا ینه <سؤال> <يعني> کوم <سؤال> فرشتو چې عرش وڅد کړي او کوم چې د عرش چار درف چاپیره دي دوی د خپل رب تسبیح او تعارف بیان دي چې الله ایمان لري او د مؤمنانو د دا پاره داس بخښنه واړي ایرابزمج تا احات کړي په هر شی باندې په خپل رحمت او علم سره پس کوم خلګو چې توبه وويسته او ست په لار روان سوا دوی ته بخښونه وکړه او دوی د جهنم د عذاب څخه وژاته اې رازموږه ته داخل کړه دوی په باغونو د همیشه او سدلو کې کوم چې تا د دو دوی سره وعده کړه او اې الله ته داخل کړه د دوی سره د دوی نیکان کلران نیکاني بیانې او نیکان اولاد بیشک ته ډیر زبردست او حکمت ولایې اے الله ته وسعت دوی د تکلیفونو څخه او تا چې څوک په دغه ورځ د تکلیفونو څخه بچ کړ نو بیشک ته هغه رحمو وکي او همتالو یکم یبد معلومه سوچې د عرش او د عرش چاپېره فرشتي د مؤمنانو او نیکانو خلق د پار ډیر دعاګانې غواړي او چې څوک په ګناهونو کې اختوي یعنی خبره ده چې دایبه د فرشتو د دې دعاګانو څخه خبره کوي او بل نقصان د ګناہوں داده چې د دې په وجه انسان د مخ رونق هغه استنواله هغه نور هغه ټول ختمیږي ځکه چې د ګنا په وجه د انسان په ذړکی تور دا ولګی نو که چیرې د توبه و نه باسي او بار بار ګناه کوي نو هغه داغ به نور هم د سيزياتي شي چې دا هغه اثر به په سترګو او مخ کې هم مان ومیږي او دا په تجربه سره معلومه دي چې کوم کس په ګناه کې مبتلا وي هغه هر څومره شکول او شایسته وي او په ځان ډیر ګوتوي خو بیا به هم په مخ کې د نېکانو خلقو رونه او نور نه وي بلکې مخ به په یکه اصفره لږي د دې براک ستاسو د نېکانو خلقو مخونه ته وګوري نوشکاره بدرت په کې رونه نور معلوم سي حضرت عبد الله بن عباس رضی الله عنهما فرمای چپنیکي کوولو سره انسان په مخ کې رونه قرازي په زړه کې رونه پر اس کې فراخي په بدن کې قوت او د خلقو په زړونو کې محبت پیدا کیږي او په ګنا کې کوولو سره په مخ کې بینورنکي بینوراني پیدا کیږي پکا بر او زړک تیاره په بدن کې سستی رز کی تنګي او د خلقو په زړونه کې بغوز او کې نه پیدا کې دا شاند ګناهولو په وجه د انسان په عقل کې هم نقصان او فساد راځي ځکه عقل یوه ضراني شی ده او د ګناهونو د کړوالې په وجه په دیخ کې خام خاکه مي راځي بل نقصان د ګناهونو د د چګل انسان ګناه وکړي نو دا ګناه بلی غناه ته دعوه وکوي بیا دې مسلسل غناهونه کوي اخر د د زړه څخه د ګناه بدیت وځي بیا ورته د سره د ګناه نه معلومیږي چې زوس ګناه کوم کینکم چې په نتیجې کې د انسان څخه د توبې توفيق هم سلوي شي مثلا یو سړی خپل نظر غلط استعمال کړ پر دې شي یو وخته نوته یو غنا وکړه په دې سره د په زړکه نور وسوسې هم پیدا شي بیا ور سره خبري وکړه اخر دا چی د سړی په جنا کې مطلعاس او چې بار بار یوه بی نو دې سره د دزړه څخه د جنا بدیت هم خطر سي او دا ورته بیا د سره ګنا نه معلومیږي بلکې یو عادت او غرزه چې په دې سره انسان څخه د توبې توفيق اګه صلیح سی خې د دنیا څخه دې بي توبې ولارس غنه‌ګار ولارس بیر به سواق یا بیر سوي چې په اخیری وخت کې انسان ته د کلمې تلقین ورکړل سی لکه انده غو پخله کلمه نه جاری کړي بلکې په دنیا کې به چې په کومه ګناه کې مبتلا وو دمر په وخت کې هم هغه الفاظ ځقلیت سره وتل د دې خلګو د خلې څخه د مر په وخت سندري وتل او ډېرو صراحت اند کلمې څخه انکار کړه د ټول ګناهونو اثر دی په نقصان د ګناهونو دادې چې د دې په وجه انسان د الله پاک به حفاظت څخه ووز او شیطان ور باندې مصالحت کیږي ځکه نیک اعمال د انسان د پارې حفاظتې قلاده چی او سړې د دې کلا څخه ووت او په گناهونو کې مختلفاسو نخامهخاب په د باندې د شیطان غلبا او تسلط راځي بیا چې د شیطان څخه خوشوي هغه باور سره کوي ګناه کول دویم بل نقصان دي چې د دې په وجه د انسان هغې اندامونه چې په کوم ګناه کوي باطنی نجاست کیږي او بدبویت لري ځکه په ګناه کې د نن نجاست پرودې مثلا پلاز ګناه کوي نو لاس حکمن نجسه پستور ګونه کوي دا حکمانه جسري سي زکه خو حدیث کرام غلي چې کله یو انسان او دس کوي نو کوم امدان چوینځي نو هغه د نجاست څخه پاکيږي د اندامونو د نجاسته دو او بدبو یو کېدو د بارکه درته څو نمونه فیش کوم اول د دروغ مبارک نبی علی السلام فرمای یعنی چې کله یو بنده دروغ وایي نو فرشتې د دې دروازو د بدبوې د وجې یو مل لري ولاړې وي په همدې حدیث کې راځي چې کله د یو بندا د وفات وخرا نه جديسه نو د مله کوم سره چې نوري کومې فرشتې راغلي وي نو دوی د انسان اندامونه بوي وي نو په کوم اندامونو چې انسان ګناه کړی وي د حاغې څخه بدويږي نو فرشتې په دې سړې باندې را باندې کړ او شې وي او کوم کاش چې نیک وی ته به وستر وی نیک عامه کې دی وی نو دا هغه د اندامونو څخه به دوی نه زی مبي عادت وهل یعنی نور کول کېږي